ما نه بیا خبره یریږي دا نری او غټ تکبیر پرې دی ما دماغ بوځ وکې دی مونږ تر اوسه پورې په ملک دا ونه پېژندې چې اسلام دی څه شی. ما په خبرو پوهېږئ د دې داسې مثال زمون په ملک کې چا دا ونه پېژند چې اسلام دی څه شی. د دې مثال داسې دی لکه د بادشاه دوبی و خزه راله د دوبی او جاړي های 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 د بادشاه خزه ته تپوس کوي چې ولې جاړي. وی لنډه مرد لنډه مرد د بادشاه خزم په جاړا شو نورې د بادشاه خزینه که خیالو کې ډېرې خزې غیر چاپیر کی د غریب سړی خزینه خزې نه غیر چاپیر کی غوړ غوندې چی کنه غوړ غوندې دا پالش کړي د خزینه خزې ډېرې غیر چاپیر کی آغا ملک اول وی دای رانی وی سو کې سویلای غریب د خزینه سویلای ټول مرد رانو او دې خاتونانو په تاسو حکومت کرے تاسو لوبولی رہی نن راته چاوے چې نن د مسلمان زمیر په سل او دو سو روپے خرڅېدو ته کېلا په دې الیکشنونو کې تاسو په پیسو وټونه ورکړي ورکړي پوس پرې کړو شرمېدلو تاسو د پښتو نوم څنګه اخلي تاسو ځان ته پښتانه څنګه وایي تاسو سړی او نه سړی نه دی کتلی خپل ضمیرم په سل او دوه سوه روپۍ خرڅ کړی شرمېدلو تاسو ما ته وایي د بنو خار ته تنه راځي زه تاسو نه پوزې پرې کوم ووټ د زندګۍ عظیم امانت دی دا به په پیسو خرڅوي د بادشاه خزینه سویلۍ دي غیر چاپیر بیبي ولې جاړي وې لنډې مړ دی هغوی هم په جړا شو بادشاه کور ته راغی ما ته ګوري ما ته بادشاه کور ته راغی بیبي ولې جاړې وې لنډې مړ دی بادشاه هم په جړا شو دربار ته لاړو وزیران ته تپوس کوي چې صاحب ولې جاړې وې لنډې مړ دی صاحب او ستاسو په ایمان وایي چې دا زمونږ د صوبې وزیران چې دي چې صدر صاحب جاری نو دوی به پاتې شي د جړا خبره کوي لکه په زور زویم چې صدر صاحب سترګو کې اوښي وګورو دوی به وایي هاي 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 کوي به هلکه مونږ ټول به جاړو چې زمونږ صدر صاحب جاری دا خو څه خبره ده یو پکې تپوس کو چې هلکه دا لنډې څوک دی ټوله بادشاهي په جړا ده وی خبر نه یم خو بادشاه جاړي چې لنډې مړ دی نو زم په جړا بادشاه نه تپوس کو چې بادشاه قبله عالم دا لنډې څوک دی هغه وی خبر نه یم خزې مې جړل چې لنډې مړ دی نو زم په جړا کور ته راغی ښځې ته وایي چې ښځې دا لنډۍ څوک و هغې وې زه څه خبر یم خو د دوبی ښځې جړل چې لنډۍ مړ دی نو هغې جړل سم په جړا شو د دوبی ښځه یې راوغوښته چې بیړه دې غرکشه ټوله بادشاهي په جړا ده لنډۍ څوک دی وې دا زما د میړه د دوبی ګاټ خر و
میړه به می په دوبی گاډ ته کپڑے اوڑے او مړو نو ما جړل اے خدای مرکا پدے ملک تپوس خو کئی چالک دا ټول اسلام اسلام چغی وی دا اسلام دے چھے دا سنیما ڈمیم اسلام اسلام چگے ہوئی دا ٹیلیویژن اکچران او دا ٹیلیویژن ڈمانم اسلام اسلام چگے ہوئی تاسو پوئے گئی دا اسلام دے چھے اسلام چھتا ہوئی ڈمانم ہوئی نیانم ہوئی کلالانم ہوئی نداپانم ہوئی حکومت وہی ملیاں وہی الکتا شہد ہے اس ماں تا پتا ہو لگے چ اسلام آغا دا سور لسم زمانے دا حدیث مقتضا دا دا مسلم روایت تے چ دا آخر زمانے اسلام با دار چا پدی خلقی وی او دا مرائی نبی اخکتا نہیں جناب محمد الرسول اللہ فرمائی یأتی علی الناس زمان لا یبقا من الاسلام الا اسمه زما پو مت باندھے بھائی زمانہ راشی چچا کے بھائی اسلام پاتی نشی مگر نام بھائی پاتی شی ولا يبقى من القرآن الا رسمه قرآن ب پاتی نشی مگر رسم و رواج بے پاتی شی اگور دانند قرآن رسم و رواج مناولے کی گی پا قبر دا قرآن رسم و رواج دے پا جماعت کے دا قرآن رسم و رواج دے پا مدرسہ کے دا قرآن رسم و رواج دے دا پاکستان پا عدالتونوں کے اگو رہی دا قرآن رسم و رواج دے برائے نام شریعت بینچونے جوڑ کری دی برائے نام قاضیان او ججانے کی نولی دی ترو سپورے یو شریف فیصلہ پا دے ملک پا سلور کالا کی بخائیں نعرہ تکبیر حضرت مولانا محمد امیر صاحب بجلی گھر عزیزان دزما خبر نہ دا داد قرآن خبر دا داد حدیث دا جناب محمد الرسول اللہ خبر دا زمان دا یاتی علی الناس زمان لا يبقى من الاسلام الا اسمه ولا يبقى من القرآن الا رسمه دا قرآن با رسم و رواج پاتی شی کتا سو خیال کری زمون صدر صاحب تلے سواد تا اعلان او کو چرونو دا اسلام آغاز با دا سواد نکی اور ادلی کو نمائی کے اغار حرا جوڑ دل کرا گئے یا وزیر تلے و خیبر تا گڑان مڈانی چی فڑلی دی نو ویرنو کہ تاسو آرام سرکیے نہیں اسلام آغاز قبائل و نبکے گی آز پہ خدای خبر چیز پہ خبر شم ما پہ شورو اکڑا چی شکر دے زم قبائلین دے اسلام آغاز با دا قبائلو نا کی گی یعنی بل پیغمبر با پا قبائلو کے پیدا کی گی دے اسلام آغاز با کی نو خدای چیز مون ملکین پیغمبر پیدا شی تاسو خیال را عزیزانو دے اسلام آغاز سور لسو کالوشو چی پغار حرا کے پا اقرا بسم ربک اللذی خلق پا جناب محمد رسول اللہ بانشے ٹھیک دا ختم دا اسلام تکمیل دا اسلام پا جبل رحمت دا پاسا
پلسم کال د ہجرت پالیو ماکمل تو لکم دین کوم باندے پا جناب محمد رسول اللہ شریف ابتداء غار حراوا او تکمیل جبل رحمتو پا دی درویش کالا کے اللہ کامل او مکمل او اکمل دین جناب محمد رسول اللہ شریف پا دی ملک بل شہم تاسو آورے دلیو اسلامی نظریاتی کونسل او مشاورتی کونسلو نجو علیکہ تاسو چکوئی وی منگ جی اسلامی دفعاتو لترتیب ورکل ملیانم پکیو اسلامی دفعاتو لترتیب ورکو کراچائی کی جاس کے راس رہے او ناس تو نماغی چل کر تجھ سے کیا ہو سو ویدو خدا مشاورتی کونسل ممبرم کنا دے دفعاتو لترتیب ورکو مال خواست سبحان اللہ ویلولی مال دا سور لسو کال اسلام بے ترتیب پروتو سور لسو کال اسلام بے ترتیب پروتو یعنی دا پیغمبر زمانم پا بے ترتیب اسلام کی تیرا وار دا ابو بکر و دا عمر و دا عثمان و دا علی زمانم پا بے ترتیب اسلام کی تیرا وار دا ابو حنیفہ و شافی و مالک و حنبل ائمہ مجتہدین د دوی دور حیاتم په بی ترتیب اسلام کې تیرو سور لسو کال رستو تاسو اس اسلام له ترتیب ورکړو دما په خبرو یعنی په درویش کال کې پیغمبر چې کوم نظام جوړ کړو ا نا تمام اوس دا روټ اخلاص ولا ترتیب ورکړو عزیزا زمات سکار دے چاپ سے ڈرامے کول مات سکار دے وہ اللہ کبھی کڑے وے وہ کزما پا دے سٹ دا اغا درویش کالو کی دا نازلے دو تورا دا قرآن پراتا نوے اغا حدیث دا جناب محمد الرسول اللہ آمی ویلے نوے زمات سکارو زبم چرتا پارام ناس پہ مپالکا مسپارا خدا بیدر کی پا تیارا زان نبمی پیر جوڑ کرے وے او سیبا تیار غوڑن وڑائی برات لے کسو خریس ورے دو پا سمت لے و ماتر آگئے دعا با میں اردہ گرے یا خدا ہے دے پا دے خریخ پا خیر سرسو دکھا جی پیرانو ہو کار دا دے کسو گرشی جی سیب دعا کوا بے گالا یو کور و ہما جی پا خیر خیریتی ہوا ہم نستا شکرانا پکی دا نو دے یا اللہ تی کامیاب کی خدا تی پا خیر بول ما بم دا چل کولے مزی بمی کولے خدا زنشم کولے زکا چی جون دیر لند غندے داور دا مرگ نہ رس تو جون باندھے میں نظر دے نو دنیا کے ضمیر فروشی رانا نشی کے زما جزان قرآن پاکستان زمونگ ملک دے پاکستان زمونگ وطن دے دا پاکستان حکومت آریو چراغلے دے نو مونگ ور سر پا ڈغر سوا دا حق دا علم بردارا اینا بلیت نو لاس میں ور کو مارت المفتی صاحب سر ستا دے و سر زما دے واللہ العظیم چه ترننا باغی ایمان ٹینگی ترننا او خدای می دی ملش او پا دغا ایمان پا ترغی ٹینگیم چه پا قیامت کے دا مفتی روح را تا گیلا ہو گئی زوئی دے مانا کشر دے او تاسو آئی چه کم امام مرش او داغا زوئی پا مسلے دا ادرے دو قابل وی نو پاغا قوم دے لعنتی چه پاغا مسلے با بلد سو
سیکھتا جی مدرسے محتمن دا قاری دے دا مرشو او زوی دا دی قابل دے چھ دا مدرسے احتمام کولے شی باغ قوم دے لعنتی چھ دا احتمام ببل چالا ورکے ٹھیک شو جی دا مفتی محمود دا زوی گوندے سر پٹول پاکستان کے پیدا کی سر پیدا کی سر کانی خوڑیر تھی ستاو ما پوریم سرن خطے دے وہ چھ پکی بوس تک دی سر پورے کار نہ دے سیر پورے کار تاسو گورے دا مفتی دا زوئی خبر تب پاکستان کی گورے نوابزادہ نصر اللہ خان گند سڑیم دا سے ناس کی او وگے ورتنی بولے ادے خبروں پوئے گئی خبر دادا چملی طور بمونگا کمزوری منڈا بڈیرا نشو والے لیکن دادے چی ایمان ہم دادے چی دا مفتی محمود نہ رستا فل رحمان زمون قائد دے زمون مشر دے مونگ بے دا پلار ہوں دے احترام و عزت باقی دنیا و دولت دولت واللہ چی دولت ز اس غوارم اس غوارم کئیو کروڑ روپے تر سبا پورے زما پہ اکاؤنٹ کے جمع نشوے دا گیرہ بدر تک کلا اس یو کروڑ دو کروڑ لگ ضمیر کے لچک پیدا کوم دا دولت او دنیا بد سپی گندے ماں پسرا منڈی لگ ہونا ایمان میں دادے چمر شما او پلا رکھ